اورګه یار دې ادنانی ته ټلیفون کوم اده ته مې دا کس ویلو چې څنګه چلی وکړو. ہلو ادنانیا، السلام علیکم. ہاں ادنانیا، تا تا ما دا کس ویلو څنګه هغه دې وکتو کنه؟ مړ بس دلته کې خو دومره کار مار نه خو بس دا ډېره بس عادي پوه شوې. آو آو بس دلته کې یم ان شاء الله. صحیح ده، بس په دې رکھے ما تی بیا راولے گا. صحیح ده، آو آو زر کوا زب بیا زم بل چرتا کی. صحیح ده، ٹھیک شدا ہو کہ میرا بانی. السلام علیکم. ہاں سنگ شاوالا بچے اسکول تا زیر آزی ہو کنا؟ آو جی آو تلے ہو اسکول تا. خا خا اسرا لی خا خا بچے اسکول تا. نیتا السلام علیکم. علیکم السلام. ہاں لگا دلتا کی سنگ را لی؟ ادنان را لی گلما ویل تا ورش خان سرا. خا خا غتا ما ویلی ہو دیو نوکر مای ضرور دی. بس دلتا کی خودم را کار مار نیشتا دی، یو دو سو میخی دی اگا بس اگر رو باسی. بس ونڈا منڈا بورتا کی اور بس بیاستا چھوٹی رہا دغه نه پس پہ بس لامبے علا مومے ما او بس بیاستا چھوٹی رہا. ہاں بس زمون یو سلور گاڑی دی کنا هغه بل لامبے او بس بیاستا چھوٹی رہا. ازا بس بیا بیا چھوٹی رہا. ہاں بس دغه نه پس پس ځای جارو کی او بس بیا چھوٹی رستا. اب بیا چھوٹی رہا. بس ما سوتل ممی کی وردن نہ کی او ور ور پسی بن کی بس بیا ستا چوٹی رہا. صحیح ہے، پوش نے کا دی کہ چوٹیاں ڈیر دی او زدا کار شو کیم دا تے چوٹیاں چوٹیاں دی او نے کا دا کار زمانہ دے پوا ہو او زدا نہ لاڑ نہ کر. اے رکھ رکھ رکھ.